لامن نه کې هلي او احترامات مې منستا ضرور سره لجاني هم دوستانو پرون جان حق د خپل پیج نه لایو چلول او په غلایو کې ور سره دغه جنې هم وا چې کوم جنې نقاشب خان ویډیوګانې کړې وي ټیک ټاک یې ور سره جوړې کړې وي ټیک ټاک یې هغه په پټه دی وایي چې په پټه یې رانه کړې دي هر څه چې دي بهر حال دا هغه جنې ده دغه دواړو جان حبیب او دې جنې په قاري صاحب باندې یو غټ الزام لګولی دی جنابی بتا کرو سب پور پغلط خلق په هاش خلق په سي او په ډاکوانو په سي ډانډر اغست او خنن تا ډير په داسې سړي په سي ډانډر او اغستل چې د دې هزار واله نو ان شاء الله سر تندې بدن لګي الله بدن خنزیر سازي تا کم اس کم په بل چان نو په یو قاری سي باندې الزام ولګو الله والا سړي دیندار سړي او دغه قاری سي بو په دغه باندې تا الزام ولګو دا پلیته خو چې کم دی نو دا خو د پیسو دپاره لګیا ده کله د کاشف خان سره ویډیوګانې کوي کله ستا سره کوي کله د بل سره کوي نو د دغې په خوله باندې ته چې کم دی نو قاري صاحب بدنامې او په قاري صاحب باندې الزام لګی تا به د دې نه مخکې لږ سوچ کړی وی د دغې قاري صاحب سره به دې رابطه کړی وی چې قاري صاحب دا خبره څنګه ده بیا به وروسته تا د دې جینې خبرې سوشل میډیا ته راوړلې خو زر تر زره لاړ شه او د دغې قاري صاحب نه معافي وغواړه کو د ویډیو په ذریعه کور ته ولځي خو زر تر زره تې معافي وغواړه که نه د دغه قاري صاحب ازار ووالې او ختمونه پسې شروع کړل نو قسم دی په رب یقین وکړه چې خنزیر به دنه ساز شي سر تندې به دې نه لګي او امید مې دی د الله نه چې انشاءالله د دغه قاري صاحب په دغه خیرو باندې او په دغه الزام په وجه باندې به ستا نه الله خنزیر سازی او دا ټول پښتانه او دا ټول خلک پیری دا دې څه شروع کړې دي ته کم از کم راځو په قاري صاحب باندې الزام لګې هغه قسم قرآن خوري هغه وایي چې الله دې زمانه بیزو ساز کیا الله دې زمانه خنزیر ساز کی کما دا خبرې کړې الله دې ما د دنیا نه وې مسلمان تیر نه کی الله دې ما کافر د دنیا نه تیر کی هغه د غړ غړ قسمونه قرآن نه خوري د دې باوجود ته دغه قاري صاحب بدنام کو پدغ باندې یو الزام ولګو زر تر زر لاړ شه او یا د ویډیو په ذریعه د قاری صاحب نه معافي